دا اوس موږ سره د exercise 4.4 چې دی نو question number 6 صحیح ده. دا به اوس موږ سال کوو چې دې کې څه وایي find the value of a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ca. دا تاسو پاینټ کې صحیح شو. دا چې موږ پاینټ کو نو وي تاسو سره څه دي a minus b تاسو د 2 برابر دی b minus c تاسو د 3 برابر دی او c minus a تاسو سره د څه برابر دی 4 د 4 برابر دی. نو دا به اوس موږ پاینټ کو صحیح شو چې دا ویلیوز به موږ سره چې کله دا ویلیوز را کړی نو تاسو دا پاینټ کې چې دا څه برابر دی. نو موږ به داسې کار وکړو چې لومبې به ځان ته کوېسچن جوړ کړو. نو ګوره اوس دلته کې موږ سره چې دی نو کوېسچن نمبر 6 دی که نه 6 ها دې کې چې دی نو ځان ته ګیون ډیټا لیکل ګیون ډیټا. نو ګیون ډیټا کې موږ سره هلته کې څه څه راکړلي وي a minus b تا سره برابر دی د 2 صحیح شو او b minus c تا سره برابر دی 3 او c minus a تا سره څه برابر دی د 4 او پاینټ کول څه دی نو پاینټ آوټ یا required data. نو هلته کې which the values for find out the values of څه برابر پاینټ کولو a square plus b square plus c square minus ab او minus bc او بیا minus ca دا پاینټ کول صحیح ده. اوس دې نه پس موږ اخلو سلیوشن اوس ګورئ که تا خیال کړي که نه دلته کې موږ سره a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ca دا موږ سره یو فارموله ده صحیح ده. هغه فارموله څه برابر ده ګوره اوس دلته کې هغه د a plus b صحیح شو هول سکویر پلس نه ماینس صحیح ده دلته کې ماینس دی a minus b هول سکویر دی په منځ کې پلس دی بیا ورپسې د b minus c هول سکویر او بیا ورپسې چې دی نو c minus a هول سکویر دا د څه برابر دی دا برابر د 2a سکویر پلس 2b سکویر plus 2c square او بیا minus 2ab minus 2bc minus 2ca دا دې برابر دی که نه. نو دلته کې موږ سره دا ویلیوز وښکته راشي په خپل ځای باندې a minus b هول سکویر plus b minus c هول سکویر plus c minus a هول سکویر دلته کې دینه a کامن که 2 کامن که صحیح ده چې 2 مونږ د دې ټول نه کامن کو داسې ټول نه صحیح ده. نو دلته کې به راشي 2 کامن نو a سکویر پلس b سکویر پلس c سکویر ماینس ab ماینس bc او ماینس ca صحیح شو. دا مونږ سره کامن شو. اوس دې ته وګوره مونږ ته هلته کې څه ویلي دي وي تاسو سره د a minus b د 2 برابر دی b minus c تاسو 3 برابر دی c minus a تاسو څه برابر دی د 4 برابر دی. دا اوس دې کې به مونږ پټ کولو putting the values صحیح ده putting the values ها. اوس ګوره دې کې مونږ ویلیوز پټ کو چې کله دې کې مونږ ویلیوز پټ کو نو هلته کې a minus b د څه برابر دی دا د 2 برابر دی صحیح شو پلس b minus c د څه برابر دی د 3 برابر دی او c minus a د څه برابر دی ها او دا موږ سره د 4 برابر دی صحیح ده. او دا موږ سره په خپل ځای باندې راشي دا ویلیوز نو هغه 2a سکویر b سکویر plus c square
माइनस ए बी او माइनस बी सी माइनस बी सी माइनस सी ए माइनस सी ए صحیح شو صحیح دلته کې ویل سپورټ کا نو پورټ شو کنه بدله ضرب ورکو کولای کنه دا بشي 2 2 4 3 3 6 3 9 9 3 3 are 9 او plus 4 4 16 او دا براشي 2a square plus b square او plus c square minus ab minus bc او minus ca صحیح شو دا مو سره راغلو اوس د دواړه ټول راجمع کا دینه به سره شي دا دواړه نه براشي 13 او دا براشي 16 دا په خپل ځای او دلته نه براشي 29 دلته کې اوس دا ویریز ولګوا 2a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ca بدلته کې dividing का 2 now dividing 2 on both side صحیح شو دلته کې دوه طرف ته موږ 2 ډیوایډ کو نو دلته کې راځي 29 ډیوایډ بای 2 دلته کې 2 ډیوایډ بای 2 دلته کې موږ سره راغی a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ca دا دواړه کټ کا یو بل سره او دا خو نه کټ کیږي نو دلته کې را 29 بای 2 او دا راغی a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ca دا مو سره انسر شو صحیح ده نو دې سره زموږ کوېسچن پوره شو صحیح ده